څومره لیکل شوی دی، څومره کتابونه برابر شوی دی، څومره کتابونه راغلي دي؟ دا څه ده چې یو زما په دې کال 1988 کې چې هغه وو زما نوم، زما خپل نوم دیار خان دی، خجي کورنۍ نوم، خجي، او هغه وو ما خاموش تخلص کړ، دیار خان خاموش، خجي خجي. نو دا په کال 1988 کې داسې یو روماني غوني یو داستان کیسه په کیسه لګې غزل یو چار بیت دوه دا ړومبی کتاب چاپ شوی دی، خجي شپږتیایم کې، صحیح دی. او بیا د روخان یوسفزی په نوم باندې بیا دویم کتاب زما وو، زموږ د دې کلي جلسه جلبه، جلسه جلبه تاریخي لټون، هغه تاریخ دی، زموږ د کلي تاریخ، نو هغه دویم کتاب وو. او دریم زما چې کوم دی نو دا د رڼا خوب، زما د شاعرۍ ړومبی مجموعه کال 1912 کې. او د هغې نه علاوه په اردو کې اکیډمي ادبیات ورو ما ته یو پروجیکټ راکړو په سلیم راز صاحب خدای دې وبخښي ژوندی و. هغه پاکستاني ادب کې معمار، د هغه یو سلسله ده، نو پای کې نو سلیم راز صاحب ما ته هغه پروجیکټ ما ته راکړو، نو هغه اردو کې هغه کتاب د سلیم راز فن او شخصیت نو هغه هم چاپ دی. او بل پښتون کلچر کې خدوخال یو شدین مخکې چې کوم دی نو دستور په نوم باندې یو وړوکیونه کتاب کراچۍ کې ما لیکلو هغه په پښتو کې، او بل دا پښتون کلچر کې خدوخال. اوس یو بل کتاب زما کې د شیران شي، هغه دا چې مختلفو شخصیاتو سره په اکسپرس کې ما ادبي او فنی شخصیاتو سره کومې مرکې کړي وي، د هغې پرسنل لایف دغه باندې، نو هغه یو کتاب دغه کړی دی، قلمکار او فنکار چهره، نو یو ملګري رانه اخیستی دی پریس والا، دغه والا کېدای شي چاپ شي. او د هغې نه علاوه یو دی باچا خانی کیا ہے، وړوکیونه یو کتاب. او نور اوس ما سره څه د پښتو مقالې خاکې د اردو څه نور مواد کالمونه وغیره، او دغه رنګ څه نوې شاعري چې کوم دی نو هغه هم صحیح.